ګوره خپل سر یې تلاشي نسته د چا کورونه چې غصب شوي و برته یې ورته ورکړه وهل نسته ډبول نسته پر تلاشي باندې کرنځل نسته د چا راګرځول نسته د چا مال ته خیانت نسته د چا چاسر ته خیانت نسته هېڅ شی نسته ډېر موارد دغه شوي دي که بل حکومت ته ولاړ شو دا یو څه دا فیسبوکي بل لغات نه ورته شته دا فیسبوکي ځوانان ورونه نه دي ورته وایم چې په لیاز د خدای نور پر افغانستان د افغانستان پر موضوع کې ټول مشندی ما او تا شاهدان نه یو چې طالب به ونیول شو یو موټر یو لنجر به یې په یوه پسه کې رسۍ اچولې او بل لنجر په یوه پسه کې دوې ټوټې نه کوئ زما سره ستاسه غواړې د افغانستان ولسه ته یې غواړې چې زه اسناد درکړم هم سفتي درکړم هم پلمي درکړم ټوله درکړم کم ظلم درته یاد کړم طاقت صاحب وویله واده یې پرېښوئ یا مدرسه یې پرېښوه یا مسجد یې پرېښوئ یا مکتب یې پرېښوئ یا سپین ږیره یې پرېښوئ یا سپریاک سپردو سپرسې څه یې کوله په دغه حکومت کې به مو دلته د چا پر کور باندې چاپې ونولې څوک یې بونه کړه څوک یې تریتر نه کړه دلته څه شی دی دغه حکومت کې اوس د هغه په لسمه هم نه دي شوی هغه موضوع چې طاقت صاحب یاده کړله د کوم چا چې له جنسیت سره مشکل و دا یو معمولي دا ګوره دا حکومت دی ما د امر بالمعروف پر مسؤول باندې مولوي صاحب خالد باندې چې غږ وکړئ ولې م وکړئ دا پاچاهي ده په لیاز د خدای دا حکومت دی دا یو هیواد دی په دې کې به غالي په دې کې به راځن وي په دې کې به قمارباز وي په دې کې به لونګیدار وي بې لونګۍ به یې جفتولی به یې پلانی به یې پلانی به یې دا د چا د پلار په واسطه نه دي چې کنټرولېږي دلته یو چا به وهلی یو څوک په دامه حکومت کې نه ځایروله ښځې یې نه ځایرولې نجونې یې په زوره موټر ته نه خېژولې په لیاز د خدای دا کېدلی دا یو معمولي شی دی په تېرو حکومتونو کې ډېر ظلمونه سوي وه چې اوس الحمدلله شکر د افغانستان عزت ناموس هر څه د ځان